دلته وكسر ما خواهد راقل فاقبان دي سكيس ودير غط او سعودي بي كيس کرده ما توي چه بس سعودي راسر ظلم کرده ده وما بس حکومت کمپیوٹر بن کرده ده عرصه بن کرده ده بس ظلم کرده بس زیاده کرده بس ما سر سر شرپو را شرپو جو ما اللہ دی خیر کی ده بیا ما ورس تا معلوماتو کرده جدا سد سر دی سعودي ظلم کرده ده ناگه چه ما معلوماتو کرده ده و سعودي تویلی جاگه چه تا مالدار سعوده و جهر زمنگا قرآنو تا زورت ته ناگه سعودي ولا یعنی پسونو قرآنو نا پزرگاو قرآنو منظور کرده کنٹینره پورا ڈک کنٹینر او ده و تویلی ده دیزی نبیدل لیگم ام پاکستان تا کنٹینر پورا اول تی بای تقسیم که چه بچه تقسیمه ده ما غاسم مطلب وی سواب گتل آگه کنٹینر ثابت ده بملک خرس کرده ویاگه سعودی خبر شه جا خبر شه بی کیس کرده جره ما خدا اللہ رضا را پارک کرده اسی ما سوچ کو که ده کم مر زمیر ده ودی بیسو بتسو کیزا او سمر وقت پوری بی اوخری نو ده اللہ نا یه را پکار ده پا مسئله پوشوی چی یو عالم یو شیخ یو قاری زنده تا فارغه کرده نو داگه دا پارا پی مزدوری اغسطه سه دی روا دی الا الا چی یو اداری دا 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 یو خاص وقت پوری زیمواری اغسطی یا دا سر عقد کرده نو پا داگه تیم که دا نور نپیسی نیشی اغسطه دلتا باز زمان دی خلکو پا هر زی که کارنامی کرده جی زمان کارنامی هر زی که پرتیل دلتا باز کسان زی پیجنم زمان دی ترپونو دا برای صغیر چیری دا پاکستان، افغانستان، انڈیا، بنگلدیش دا دقی خلق تھی دلتا اکثر دا عربو چکم دا سعودی عرب چکم دا قرآن دا ذکر دا مدرسی دا حلقات تھی دی دوی پیسی نائی دا ٹولار سیا حکومت ورکی یا چا زیموری اغسطی اگئے کی زمانگا گا پاکی سکی یعنی بدغی کی داخل لے استاز دے پاکی دا دا تنخواہ ملاوی گی دا دی وڑو چی سیدی دا ٹول زیموری حکومت یا یو ادارہ دا پرائیویٹ دے پاکی پٹ دا دی وڑو رخبل پیسو مالی نو معشوم تا داوی پلار تولو ٹیلی پونو گیا را جی تنخواگانی منخواگانی گوری زمانگ نیشتی خوی یو نیم سلی علی پیستی دو سوال علی پیستی ناگا با دے پٹ پاکی دا مالی دا ادارین اخبل تنخواہ مالی او ادارہ پا دی سوچ کی دا چی منگ لیلہ فی اللہ پا دی وڑو بانی سبق وائیو یعنو دا دین نا مکمل تجارت جوڑ کلے دی مکمل تجارت لیکن اس گورا لیکن علاقہ کی مدرسشتی مدرسشتی یونوشتیشتی جامعشتی کار سوت نو متوے کدین ہو دا استا مقصدی ال تورش استاشا اگوی بدل محدود تنخواہ در کئی او دین خواہ خلکو تا عام و ٹیمونو کی تا نور سم کولیش دیسی خدمت کی دیشی اللہ دین کنا نیشی کی دی کا مقصد دا اللہ دین خدمت نا اس غٹ مقابلہ با داروانی چی سنگ زب پارے گا شوم یعنی اس پارے گا شوم نوے نوے زب ازان لے مدرس کولاو نیو مدرس دلتا دا پوری روڈ بانے بلا ہے لگ آخوا جلال شدل تب بلا ہے بیچی لگ دیسی کتلال شدل تب بلا ہے او بی یو سڑیو ما تو جی تخب پکی گی کسی بڑی رو مدرسو بانتی نا پا دی مسلمان خب پکی خوزت آتا دائیو ہم چی پہار مدرسو کی دری سلور کسان ناستی تسکی تدائیو کاؤ دا دین خزمت کاؤ کنا پوائنٹ آئی که دا دے نقطہ اہما چی کچر تا دیر آگا پا دی ادارہ کی استاش شو نو دل تا قیسٹولا محدود دا استا محدود تنخواد او دلتا با دیخ پل ازادی دیتا ٹھولا ملاو دا مجھے دیسا کئی کولیش او دا زیر مانا خبشی زیر داوینو معذرت کوم خدا حقیقت تی دیسی با گشتی کلیشتی یعنی ما دیر شی کسان ولیدو واللہ زب باز کسان پی جنم شخصی دا قرآن سی نیشی ویلی قرآن او ما سر ملاو شو پاکی باز ما تاوی شیخ صاحب دواگانی کوا او بچی اللہ من کامیاب کی ما ست دی را دلی جا اللہ دی کامیاب کی بس وی او دا غم روان کھڑے دیو بیلڈنگ نو تب
څه ضرورت ته ستا خوا کې خو سو میټره کې زیشتي نه لاړ شه هغه ځای آباد کا هغوی سره استاد شه هغوی سره دین خایا خلکو نه زه دا نه یم چې ټول ګوره په هر چا بدګماني نه کوو بعض ځایونو کې ضرورت دی بعض ځایونو کې څه دی ضرورت دی خو بعضو ځایونو کې محض تجارت دی محض تجارت نو را خو څه نشتی تجارت دی ځکه چې بلډنګ ودرئ که ځان له کور جوړئ ودرې کمرې او بیا چې دی وروسته څه ځي څه را ځي څوک دې تپوس کولی شي یو الله ته پته وي الله نه بعد بیا ده ته پته نو ځکه د الله نه یره په کار ده د الله په نوم د پیسې اخیستنې ډېر ګران کار دی خو پته نشتی چې دی بعضو ته دا کار به څنګه اسان شوی د الله په نوم یعنې زه د الله نوم ته لرې که ته ستا په نوم چې زه یوه روپۍ وهم که نه نو خوب به ماله را نه شي زه به په دې کټ کې اوړم راوړم چې یاره الله به مانه تپوس کوي چې دا یو روپۍ خو تا ده په نوم اخیستې وی نو چې بیا په کې د الله نوم استعمال کړي او بیا د خلکو نه مالونه والي او هغه په هغه ځي کې ونه لګي چې کوم څه لپاره خلکو ورکړي چې دې سړي به قیامت پورې څه حال کړي د دې نه ښه دا دی چې سوال د ځان دپاره وکړي ښه دا نه ده ضروره ما سره مرسته وکړه خدا الله نوم خو مه استعمالوه چې د الله نوم استعمال